السلام علیکم، زه نازیه اقبال، نن ډیره زیاته خوشاله یم او د ډیره خوشاله نن ما جړلې دي. او دا کوشش زما دا چې زما دا قدم د عبرت نشانی جوړ شي هر چاته، ځکه چې چا پر ورو ردبار کړی دی، په کور کې ساتلی دي، د خپل بچو د حفاظت دپاره، د خپل عزت د حفاظت دپاره چا د خاوند ورونه ساتلی دي. زه دا نه وایم چې ټوله دنیا غلطه ده، هر سړی غلط دی، خو ما قدم د دې دپاره دا اوچت کو چې هر مور دې بیداره شي، هر لور خور دې بیداره شي، د خپل ماشومانو لوڼو حفاظت دی وکي او خیال او نظر دې پیو ساتي. دغه شان ما هم په خپل سکه ورور، زما د یوې مور د یو پلار نه پیدا ورور، ما سره دومره غټ زیاتې وکړو، نو چې ما سره وشو نو دا د هر چا سره کېدای شي دغه زیاتې. نو زه په دې خبره بالکل خفه نه یم، زه ډېره زیاته خوشحاله یم. او چا چې ما سره منډه والې ده، چا ما ته دعاګانې کړې دي، زه د هغې ټولو ډېره ډېره شکریہ ادا کوم. ستاسو د ټولو ډېره مننه. او بل خبر زده کول غواړم چې د ملک جمیل صاحب سره ز عزت خان مومن زما خدای رور واقعي ما ومنله، زما د خپلې ابۍ راوړې رور ما سره نه دی ولاړ په دې سخته کې. زما پنځه ورونه نور هم دي، خو ما اوسه پورې زما یو ورور نه ټلیفون کړی دی، نه تپوس کړی، نه ماته چا ویلي زه در سره ولاړ یم. بغیر د دغه چند سو کسان دي، د بعضو کسانو نومونه زه اخیستل نه غواړم. او زه به دا ووایم چې د هغوی ټولو زه ډېره شکریا ادا کوم چا چې ما سره منډه تړله والې ده. او عزت خان لالا هم زه ډېره شکریا ادا کوم چې داسې وکیل سره زه میلاو کړم. نو دې ټولو سره د الله ډېر خو کې، او ستاسو د ټولو مینهوالو ډېره مننه چې تاسو ماته دعاګانې کړې دي. ممنون از اینکه ویدیو رو دنبال کردید. لطفاً نظرات و پیشنهادات خود را برای ما کامنت بگذارید. همین حالا می توانید سابسکرایب کنید و از ویدیوهای جدید ما با خبر شوید.